ترجمه کې اول پوزیشن دی ربا ولد عبدالستار چې هغې 96 نمبر دي صاحب سره ناظره کې اول پوزیشن انیلا ولد اکبر علی د دې 100 نمبر دي دویم پوزیشن تسلیم ولد رحمانی گل تسلیم ولد رحمانی گل یعنی 95 نمبر دي دریم پوزیشن انیسا بنت زرار یعنی 85 نمبر دي په قاعده کې اول پوزیشن سیما بنت رحمت یعنی 100 نمبر دي اول پوزیشن کې دو دي او دا دواړه خويندې دي دویم انم بنت رحمت د دې 100 نمبر دي دا دواړه اول پوزیشن کې راغلي دویم پوزیشن کومل بنت اعجاز عالم دویم پوزیشن کې هم دو دي سنهرا بنت شهاب الله د دې 87 نمبر دي دریم پوزیشن کې مرجان بنت لقمان د دې 83 نمبر دي شعبہ بنین کې کیسه و قاری سے تاسو قاعده کې بلال ولد اختر علی اول پوزیشن 70 نمبر دی دویم پوزیشن عثمان ولد اکبر علی 75 نمبر دی دریم پوزیشن ریحان ولد نثار احمد 70 نمبر دی ناظره کې اول پوزیشن طلحہ ولد ماجب 95 نمبر دی دویم پوزیشن شبیر ولد دلارم 90 نمبر دی دویم پوزیشن کې درې کسان دي دویم عبدالله ولد حضرت علی دم 90 نمبر دی دویم پکې بل دریم کس احتشام ولد عرفان دم 90 نمبر دی دریم پوزیشن ماویہ ولد ہدایت الرحمن 85 نمبر دی اولدار صاحب سناش په شعبہ حفظ کې اول پوزیشن کې زموږ سره دی خیام ولد طاهر د 100 نمبر دی دویم پوزیشن عمیر ولد شاهد د 80 نمبر دی ودرېږه زه دریم پوزیشن حمزه ولد طاهر د 75 نمبر دی دریم دې قابلم نه وکړو شعبہ ترجمه کې اول پوزیشن حماد ولد شیر مالک د 90 نمبر دی دویم پوزیشن زکریا ولد صفدر خان د 85 نمبر دی دریم پوزیشن اویس ولد طارق د 80 نمبر دی جزاک الله خیر
دا ماشومان چې کومو پوزیشن راغلی وي نورو وړو لم په کار